سلامونه درنو دوستانو، هیله ده چې جوړ او روغ به یست. درنو دوستانو، نن مو نوې ویډیو تاسو ته راوړې ده. درنو دوستانو، چې په دغه ویډیو کې موږ تاسو در وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل د فیسبوک پیج کوم پیج تاسو لري هغه دلته دغه کوم اپشن چې دی دوستانو، دغه اپشن دلته دغه فالو دلته ستاسو فالوورس دلته ستاسو در نامه لاندې یا ستاسو در نیم لاندې دلته ستاسو فالوورس راوړي. درنو دوستانو، دا زما د فیسبوک پیج دی. زه بیا تاسو ته مکمله طریقه در وښیم. دا ډېر ښکلې طریقه ده او ډېر ښکلی سیټینګ دی. نو دغه سیټینګ تاسو حتماً په خپلو پیجو کې وکړئ. دلته به تاسو دا ستاسو د نیم لاندې هغه ستاسو کوم فالوورس چې دي هغه به تاسو ته راوړي. نو درنو دوستانو، د دې لپاره به زه تاسو ته مکمله طریقه وښیم. کله چې تاسو خپل پیج را خلاص کړئ، دلته به تاسو داسې یو صفحه راشي. دلته به داسې پر ایډیټ پیج باندې کلیک وکړئ. هر کله چې تاسو پر ایډیټ پیج باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو ته نوشتای کرنټ ټیمپلیټ دا باندې مه کلیک وکړئ. دا سټنډرډ دا ایډیټ باندې مه کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر ایډیټ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو لاندې راشي ویډیو پیج به پیدا کړئ. دا دوستانو ویډیو پیج، دا ویډیو پیج باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو هر کله چې تاسو دا ویډیو پیج باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشي دغه اپلای ټیمپلیټ، دا اپلای ټیمپلیټ باندې مه کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر اپلای ټیمپلیټ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو دا سیو کړئ. دا دی دوستانو، ټیمپلیټ هاز بین اپلایډ. بس کلوز یې کړه دوستانو. نو اوس راشي دلته راووسي، دلته به تاسو ته اوس دلته اوس تاسو دلی شئ. دلته خو ما یوزر نیم راوړی دوستانو. نو اوس به ماته هغه کوم اپشن چې و هغه به راوړو دوستانو. د بیا دلته تاسو ته ویو از کوم. دا دی دوستانو، دا دی دوستانو، اوس تاسو دلی شئ. دلته تاسو هغه فالوورس یې راوړي دوستانو. ډېر ښکلې طریقه ده. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ویډیو حتماً د سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بیل اکرمدیم کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي.